ښا بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحبانو په دې هله چې شبه یاست نن به د خیره موږ تاسو په ECG باندې نه هم لیکچر اخلوسی ډیر لږ پاته ده چې بار تاسو د ECG ملایان سی ان شاء الله نو ECG باندې به نن موږ تاسو نه هم لیکچر اخلو که تاسو په یاد یې په تیر درس کې البته پنځم فصل چې ما تاسو ته شروع کړ ما تاسو ته ځینې ابنارمالټی د پی ویو ویلې مثلا په پی ویو کې ما ته چې دوه ډوله ابنارمالټی وي راځي یو چې و هایټ یې زیاتېدل او بل داسې و چې بای فاید و هایټ چې زیاتېدل پر څه کې زیاتېدل د پی ویو هایپرټروفي د اټریم کې او بای فاید بیا په څه کې و لفټ اټریم هایپرټروفي همداسې و ډاکټر صاحبانو نه بیا مو درته د کیو آر ایس کمپلیکس په حالاتو باندې خبرې وکړي په کیو آر ایس کمپلیکس کې مول دوه ډوله تغیرات راځي چې یو ډول تغیرات داسې و چې دا پراخیږي صحیح او بل دا و چې دا جګیږي جګواله پیدا کوي هغه نور کوچني تغیرات یې پسې پرېږدئ دغه کله چې کیو آر ایس کمپلیکس جګ وي مطلب یې څه وي هایپرټروفي په هر لیټ کې چې لوړ و دی یغو برخې د زړه د هایپرټرافي څخه دلالت یې کول نه نو مثلا لفټ وینټریکولر هایپرټرافي په چش کې معلومېدل په وی 5 وی 6 کې او د سیپیټل هایپرټرافي په چش کې معلومېدل لاته وی 3 وی 4 کې افرین او د رایټ وینټریکولر هایپرټرافي وی 1 او ډیر کم اوقات کې په وی 2 کې په دې کې معلومېدل بل خبره دا ده چې د لیمز لیډ هم انپیریر او دغه شي بیا مشتدار شوی چې امپیریر او سپیریر او لیټرال کومه خوا کې مشکلات ده بل دا چې وچ وایرنس وایرنس به ماته چې په هغه وخت کې وچ کله لیفټ بندل برانچ بلاک وی رائټ بندل برانچ بلاک وی پیغوي کې وایډ وی یا ډبلیو پی ډبلیو سندروم کې او بل ماته است ویلی وچ په کوم وختونه کې وینټریکولر ریدمز کې وینټریکل چې فوکس په خپل په وینټریکل کې بیا هغه کې ورس کمپلیکس سم سره کم وی بروډ وی پراخ وی په یاد مدي بیا پرون ما تاسو ته ډبلیو پی ډبلیو سندروم وویل په ډبلیو پی ډبلیو سندروم کې مې ته چې دلتا ویو جوړیږي او دغه د کیو آر ایس کمپلیکس راسته طرف داسې معلومیږي لکه چې لکه هاکی سټیک مې دلري او دا یو اکسسری په تویب کې جوړ شوی او په دغه کې کوم بل سونځ نهسته یو ځنه یو سونځ چې وی پالپټیشن وی بازي وخت او هغه چې وی پالپټیشن د چې شوی دی یو دغه د پلس بیرته ارټریم ته انټر کېدل دي بل خبره دا و ډاکټر صاحبانو چې په پرون درس کې ماته است پلمونری امبولیزم وویل پلمونری امبولیزم سره کوم غلری څنګه منظر لري په سیجی کې لکه د رائټ هارت هایپرټروفي په یاد مې دي رائټ هارت هایپرټروفي سره کوم وو وی 1 کې آر پرامیننت آر وو اپرین بل رائټ اکسس ډیویژن یعنی دا معنی چې پرامیننت اس وی ان فرست لیټ په یاد مدي نو بل کیو آر ایس کمپلیکس چې دا هغه ماده ته چې آر یا غټ وی پر چش کې په وی 1 کې او د دې ترڅنګ ډاکټر صاحبانو ټي وی ام په بازي وختونو کې انورشن وی او په وی 6 کې اکثره وخت ډاکټر صاحبانو په دغه کې چې جوړ شوی وی د آر پر ځای باندې اس وی وی غټ شوی وی او دا موږ ته شیر اپ کوته کول ډاکټر صاحبانو پلمونری امبولیزم رائټ سایډ هایپرټروفي او لیفټ سایډ هایپرټروفي موږ ته سی وویل یار لیفټ وینټریکولر هایپرټروفي په دې باندې موږ ته خبرې وکړې چې هغه اب نارملټی وي خاص توګه سره پر چش پسی مربوط وي ډاکټر صاحبانو په پی وی اب نارملټی او کیو آر ایس کمپلیکس اب نارملټی نن به د خیره موږ ته سی د ایسټي سیګمنٹ اب نارملټی وایو ایسټي سیګمنٹ اب نارملټی وایو صحیح دا زړه پرسکی نارمل ای سی جی مش پیژو چې پی وی د ډاکټر صاحبانو بیا کیو آر ایس کمپلیکس ته او ټی وی ده دا ډاکټر صاحبانو د دې دغه چې په سلا بیس لاین ده صحیح دا بیس لاین چې د ډاکټر صاحبانو لکه د پی کیو آر اس ٹی نه لکه د پی او آر ترمن چې کوم بیس لاین د ډاکټر صاحبانو دا په نارمل حالت کې اس ٹی سیګمنٹ هم بالکل په دغه لیول باندې ده نه تر دې ښه ده نه تر دې لوړ ده
چې دې ته شی وای ډاکټر صاحبانو ایزي او بخشش دی ایزو الکتریک لاین باندې ورته ویل کیږي. صحیح ده ډاکټر صاحبانو، ایزو الکتریک لاین دا معنی چې له دې سره بالکل په همدغه لیول باندې کوم لیول باندې چې دا پروت ده، هم په همدې لیول باندې اسټي سیګمنټ هم پر دې لیول باندې پروت ده. اسټي سیګمنټ ډاکټر صاحبانو په ځینې وختونو کې کېدای شي چې اسټي سیګمنټ خو پیژنئ نه، د اس او د ټي سپې په منځ کې چې کوم مسافه ده یا کوم سیګمنټ ده. دلته ډاکټر صاحبان دې ته اسټي سیګمنټ وایي. یو ګورئ کیو ټي انټروال ده، صحیح، هغه بیا له دې سره یو فرک لري. دا بیا تاسو ته وایم یو کیو ټي انټروال ده او بل شی ده ډاکټر صاحبانو اسټي سیګمنټ ده. اسټي سیګمنټ په ECG کې ډېر زیات ارزښت لري. کم نور څه نه وزده دا اسټي سیګمنټ خو هېڅکله مه یاروئ، ځکه اسټي سیګمنټ هغه سیګمنټ ده ډاکټر صاحبانو چې دا د اسکیمیا په وختونو کې کښته کیږي او د انفارکشن په وخت کې لوړیږي. اسټي سیګمنټ په هر وخت کې په نارمل حالت کې نه وي. که د زړه ځینې عضلاتي برخې انفارکشن وکړي یعنی مړه شي، نو د هغې برخې په هغه لیډ کې به اسټي سیګمنټ سره کمی ډاکټر صاحبانو لوړ به وي. دې ته شی وایي اسټي سیګمنټ ایوالویشن یا ایوالویټډ اسټي سیګمنټ. او که چیرته داسې وي چې اسکیمیا سره زړه مخ شي، اسکیمیا خو پیژنئ چې وینه ورته کمه شي، نو په هغه ساحه کې به بیا سره کم کیږي ډاکټر صاحبانو دا ډیپرس کیږي، سر مخ خلاصو. نو په اسټي سیګمنټ کې دوه غټې انوملي وي دي، ایوالویشن ډیفریشن. ایوالویشن د چش په معنی وي دي ایم آی مایوکارډیل انفارکشن، او کښته والی د چش معنی وي مایوکارډیل اسکیمیا. د اسکیمیا څخه البته بحث کوي، لکه په دغه ځای کې تاسو ته ګوري معلومیږي دا نارمل حالت ته په دغه کې اسټي سیګمنټ لوړه شوې او په دې کې اسټي سیګمنټ کښته شوې ده. اسټي سیګمنټ ډاکټر صاحبانو که په هر لیټ کې لوړه وه، نو موږ تاسې دغه لیټ څخه حساب کوو چې ایم آی په کومه ساحه کې واقع شوی ده. مثلا که انټیریر ډیمیج وو یا د زړه د انټیریر برخو ایم آی وو، نو عموما اسټي سیګمنټ په کوم لیټ کې لوړ شوی وي ډاکټر صاحبانو؟ په وی لیټس کې، ځکه وی لیټ موږ د زړه انټیریر مخ ټول له ای ون څخه نیولې تر وی شپږه پورې. او که چیرته انفیریر ډیمیج ودی زړه، بیا په کومه کې ډاکټر صاحبانو؟ په دریم او وی ایف کې، بیا دا انفیریر ده ګوته کوي، صحیح. په هر صورت ډاکټر صاحبانو دا یو معلوم حقیقت ده، که چیرته ځینې کسان په پیریکارډایټس باندې اخته وي، په پیریکارډایټس کې هم اسټي سیګمنټ لوړ وي. په اسټي سیګمنټ دغسې لوړ وي ډاکټر صاحبانو په یو کې، په ټولو لیډونو کې اسیمیټریکلي په ټولو کې لوړ وي. ناس واسپو که چیرته تاسو داسې د اسټي سیګمنټ ایوالویشن ولیده چې په ټولو لیډونو کې لوړ وو، نو تاسو پوه شئ چې دا سړی په چشي باندې اخته ده، پیریکارډایټس باندې اخته ده. او که بعضې وخت دغسې سلوپ رقم سلوپ یو خو دغسې هارزنټلي کښته شوی وي نه متوجه نه، سلوپ دغسې یو رقم کښته شي، سلوپ یې پیدا کړی وي، نو تاسو بیا په دې پوه شئ چې دغه کس ممکن ډایجکسین اخیستي. کورې دا ډېرې مهمې خبرې دي، دا په یاد لري. اسټي سیګمنټ په کومو حالتونو کې لوړیږي ډاکټر صاحبانو؟ په درېو حالتونو کې بخشش دی. اسټي سیګمنټ رښتیا په دغه کې لوړیږي نه، په ډایجکسین ترپی کې اکثره وخت ځینې برخه یې لوړه وي او برخه یې بیا کښته وي، ډایجکسین وروسته راځي. خو خصوصا په پیریکارډایټس او په ایم آی کې ډاکټر صاحبانو دا حتمن لوړیږي. که داسې و چې په ځینې لیډونو کې لوړه وه او د ناروغ تاریخچه ضرور ده، او ناروغ یعنی هسټري او د ناروغ موجودیت د یو اراز ولایم به هر وخت کې له ECG سره کمپر کوي، اراز یې درلودل د ایم آی او وګوري چې اسټي سیګمنټ لوړ ده، نو سل په سل کې دا ایم آی ده. که اراز د پیریکارډایټس لري او په ټولو لیډونو کې اسټي سیګمنټ لوړ ده، نو بیا ته پوه شه چې دا پر چش باندې اخته ده، پیریکارډایټس. پیریکارډایټس څه شته وایي؟ د پیریکارډیم التهاب ته پیریکارډایټس وایي. دا پېښه اکثره وخت بیا وروسته چې پیریکارډیل اپیوژن هم له ځانه سره لري، او دا چې مایع پکې زیاته شي، پرشر پکې زیات شي، زړه بیا نشي کولای چې تقلصات ترسره کړي، چې دې پېښې بیا څه وایي؟ ټیمپونیډ، کارډیاک ټیمپونیډ ورته وایي دې پېښې، صحیح. تاسو ته ځانونه داسې کارډیالوجست نه معلومیږي نن سبا دی عبدالولي و ډاکټر صفزل خو بیا بیخي ځانه نه نږدې وربولې
ښه پار صورت ان شاء الله په دې پوسټ واس په پیریکارډایټس کې هم اس ټي سیګمنٹ ایوالویټ وی خو لیکن په سیمټریکلی په ټولو لیډونو کې دغه سی پیښ شوی او کله چې اس ټي سیګمنٹ ښته سي ډاکټر صاحبانو هورایزنټلی ښته سي صحیح دا د شش په معنا ده اس ټي سیګمنٹ چې کله تر بیس لاین راښته سي مثلا دا سي دا د شش معنا ور کوي اسکیمیا مثلا تاسو راځي دلته فرض کو فرض کې چې دغه دغه د رائټ فرض کې یا لیفټ و دغه لیفټ پر راځي لیفټ کورونا رټري هغه بیا سر کمپلیکس رټري مثلا ور کوي نه دلته بیا ودانه انټیریر ډیسینډینګ رټري په دغه برخه کې تاسو فرض کې چې شه د ډاکټر صاحبانو یو اتیروسکلیروسیس ته 50 فیصد د ساحه بنده کړی ده نو دا خواته چې ډاکټر صاحبانو وینل دی خو سره تریږي دا برخه لچ سره مخ کې ډاکټر صاحبانو فرض کوي اسکیمیا سره دی ویني لکه مر سره مخ کیږي او دغه اسکیمیا په ای سی جی باندې مشکل لري په دغه ساحه یې شاید څه تاثیرات لري ډاکټر صاحبانو استری سیګمنٹ شته کیش استری سیګمنٹ ډیپرس کیش یا وین پرشن د پین پرشن کې به سره کم کیږي لوړی یعنی دا معنی چې کچیر ته دا مطلق بند سي دا ساحه ټول انزلات یې مړسي نو بیا به دغه ساحه دی دغه لیډ د تکوم لیډ ده وی 1 وی 2 په یو کې به چی وی ډاکټر صاحبانو موږ به وګورو چې فرض کوي پی وی ده هلته به استری سیګمنٹ سره کم وي لوړ سوی به اس ټي سیګمنٹ والته پکې لوړ سوی دا بیا ټي ویو اس ټي سیګمنٹ له بیس لاین څخه لوړ ده نه دا موږ ته استر شیرا بغوته کوي ایم آی او که چیرته تر بیس لاین کښته سو بیا موږ ته شیرا بغوته کوي اسکیمیا اسکیمیا د څه وایي موږ ته سي انجینا پیکټوس سر مخلاصو انجینا پیکټوریس موږ ته کولای شو چې ډیر اسانه په اس ټي سیګمنٹ سره معلومه کو او بل خبر دا ډاکټر صاحبانو چې ما تاسو ته ویل چې سلوپ رقم کښته سوی پر چش کې ډایجکسین تراپی کی هغه کسان چې ډایجکسین اخیستي وی ریسنټلی ګوره د تاریخ چې میډیکل ډیره ضرور ده تاسو فرض کړئ دا پیو د کیو ار اس کمپلیکس ده نو په یو کې به سره کوم ډاکټر صاحبانو ما ته ویل چې سلوپ رقم پکې کښته سوی سلوپ رقم هورایزنټلی نه وی یوزوالي دا سی سلوپ یې جوړ کړی دا رقم صحیح او هغه چې دا ګوري داسې هورایزنټلی مثلا هورایزنټلی دا معنی په ایمای په اسکیمیا کې به سره کوم ډاکټر صاحبانو دا غسې هورایزنټلی کښته سوی درته معلومیږي او دلته چې دا ډاکټر صاحبانو په کوم سلوپ یې جوړ کړی دا په یاد لري نو مطلب دا ده چې په ډایجکسین تراپی کې هم استری سیګمنٹ کښته کیږي خو هلته سلوپ رقم یو برخه لوړی یو خوی کښته اما په اسکیمیا کې هورایزنټلی ټول کښته سوی سر مخلاص په دې پیښه باندې بل خبر دا ده ډاکټر صاحبانو چې اسټي سیګمنٹ چې کښته کیږي د انجینا کسان په نارمل حالت کې جوړ وي صحیح ساخلی صحیح در نه لري نه انجینا کسان په نارمل حالت کې پرستینګ حالت کې نارمل وي خو کله چې دای وزغلی فزیکی فعالیت وکي یا وبیریږي یا مثلا یو بل پیش سره مخ سینه یعنی ایموشن ته ولاړ سي نو هغه بس شي کیږي یو دم په سینه درد دا بعض خلک فکر کوي یو څوک مثلا یو دم ډیر سخت خپس یا ایموشن کرا سي بارک شینی وای وای په ناس په دغه می درسو په سینه دوی بیا څه فکر کوي دا نه اٹک کوي هغه نه اٹک نه بعض وخت رښتیا خلک پنجینه باندې خپل نو پرستینګ حالتو کې دی انجینا کسان هم یعنی مطلب کا او وساوی ماته ناسي مثلا مریض ماته راځي ډاکټر صاحب کله کله د ما په دې ځای درد کیږي او دا درد په غس په کر زیاده سره زیاتیږي او بل خبر دا چې ډاکټر صاحب دا درد می وژې ته راځي لاس ته راځي او غاړې ته راځي صحیح در ریډیشن کوي نو سر په سر کې دا انجینا بندلالت کوي تاسو به چی ورته وکړي ډاکټر صاحبانو دوه شیان به ډیر ضرور ته شروع کړي یو به تاسو لیپټ پروفایل ورته ورکړي او بل به چی ورته ورکړي ای سی جی خدای له تاسو خسته سره شناس آرام ده په دغه سي آرامي کې زیدي ای سی جی او تاک ته والته ای سی جی اخلي ای سی جی ته راځي نارمل صحیح وګوري لیپټ پروفایل ممکن تغیر کړی تغیر نه کړی خو بیا هم اتیر په اتیر سکلیروس وجه کوي اتمنې لیپټ پروفایل تغیر کوي یا هایپر کولیسټریمیا لري یا ال دی ال وړ وي وی ال دی ال ال وړ وي ټرایګلیسرید اتمن وړ وي ای ټول وړ خو په یو باندې موږ تاسو ورلا ول نه سو کولای چې د سی انټرپریشن وکړو ښه خبره ده چې د کسان ته موږ چې وکړو ای ټی ټی دوی نو ای ټی ټی آفرین اکسرسایز
ټولرنس ټیسټ، اکسرسایز ټولرنس ټیسټ ای ټی ټی، دا بیا داسې هغه د ځغاستې ماشین ولیدلی دی سپورټ، هغه ماشین په ده باندې لیډونه بسته کوي بار، هغه ورته چارانه میده میده چې اوس نو پیزغل هلته ای سی جی ته ګوري، هلته تیار مانیټور کې تاته معلومیږي، ریکارډ کیږي، که د پرنټول او که د مانیټور کې ورته کتل ایس ټی سیګمنټ ته ګوري. نو که ښه خبره دا ده چې په دې وخت کې ټوټل ریکارډ سي صحیح، نو دی چې ازغلی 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 یو وخت ته ګوري چې په سینه یې هم ورسره درد سي لږ اندازه، او وګوري چې په ای سی جی کې یو دم سي ایس ټی سیګمنټ سره کم سي ډیفرس سي ښکته سي، دا تر ټولو ښه تشخیص. داسې نه چې تاسې په پل سپیډ باندې دا ماشین پټه په پټه اچولی مړې کوي ښه ایمای ته یې واستوئ، ګوري ډېر عادي مریض ارازو ته به ګوري، او تاسې باید ډېر ورته متوجه یاست چې مازې لږ په مریض کې تغیر راغی یا درد احساس کړو دسي دروه، او داسې نه چې تاسې پل سپیډ پسې ورکوئ چې هغه پسې ولاړ سي ایمای ته صحیح ده. تاسې هغه ټول ایمرجنسي تدابیر هم باید له ځانه سره ولرئ دلې، سمه ده. نو مثلا تاسې کولای شئ چې په دغه لحظه کې ځانه سره نایټرو ګلایسرین او دغه شیان ولرئ، د استر تجربه لاندې ورکئ، عدد مرد یې ورباندې آرام کوي صحیح، نایټرو ګلایسرین نه دی دواګانې دي زړه چې سب لینګولې تاسې ورته ورکولای شئ په هغه لحظه، دا ښه خبره ستاسې سره ای ټي ټي په وخت کې پرتې، داسې نه چې بیا ته ځغلې دواخانې ته اوسې راځې دی تر غو ناروغ دور دور غړي چله له درده یې مړ کړم. ای سی جی او بل کوم ای سی جی سره ډاکټر صاحبانو 24 اور ریکارډینګ ماشین لري، سی جی لیډون ور باندې دی، هغه کوچنی ماشین دی په جیب کې ورسره چي بر خپل یوزوال کارونه کوي، یا کور ته ځي سلروي ساته بعد راځي، هغه خپل لکه میموري کارت دی، هغه خپل یک کمپیوټر دی ورکړي ټول ای سی جی کې تیریږي. مثلا په یو وخت کې ته ګوري چې په نور حالتونو کې نورمال وي، خو په یو وخت کې ګوري چې الته اب نارمالټیپ کې راغلی وي صحیح ده. از ا کارډیالوجیست تاسو کولای شئ چې دا کار هم وکړي 24 اور ریکارډینګ ای سی جی ورته ورکړي. ښه، نو په دغه ځای کې ډاکټر صاحبانو په دغه سلاید کې تاسو معلومی چې ګوري دلته ای سی جی نارمل ده که اب نارمل ده؟ ولی اب نارمل یا نه دی ښه نارمل ده بیس لاین باندې ګوره، ګوره پی ویو ده کیو آر اس کمپلیکس شینیرو ده او ایس ټی سیگمنټ یې نارمل ده او ټی ویو ده، هیڅ مشکل نه لري. ده کوم انټروال نه ده اوږدې راول، یو دوه درې څلور پنځه تقریبا څو شپېته پر منټ ده صحیح ده بره څه پکې. نو دلته ګوري نارمل ده، او دغه کې بیا څه ده ډاکټر صاحبانو ډیپرس شوی ده، دلته سړی نارمل ده، دلته په پټه درولی ده سړی اکسرسایز یې کړی صحیح، دا په ډاکټر پورې اړه لري که تاسې کولی شئ داسې مورته وایي چې یو څه تیز تیز وګرځېږه دلته، که داسې لږ روز غله راڅه بیا ای سی جی درته وکړم که دا چې ای ټی ټی نه وي درسره صحیح، تر سلایډ اکسرسایز وروسته ګوري چې دلته بیا ای سی جی عین سړي ته کړي، نو بیا ایس ټی سیګمنټ سره کم شوي ده ډیپرس شوي ده کښته تللي ډېر اسانه یې معلومه کړي. په دغه وخت کې چې ای سی جی ورته وکړي هر چا چې درته ویلی دي چې ته د زړه تکلیف لري بد کوي ماتې راول ځه صحیح، داسې اسانه نه ده. نو تاسې باید څه شي وکړي هر وخت کې مریض ته نیګټیو جواب ورنکړي چې مثلا دغه تاریخچه ولري ای سی جی درته راوړی ای سی جی نارمل وه، نو ته ورته وایي چې هر چا څوک درته وایي بد کوي هیڅ مشکل نه لري، مشکل دا ده چې ته باید دته څه شي وکړي ورته د اکسرسایز په وخت کې ورور ای سی جی راته وکړي، بیا کېدای شي ستاسو سیګمنټ سره کم شي شته شي. ایسټری سیګمنټ څخه وروسته ډاکټر صاحبانو بیا شی راځي په ای سی جی کې مهم شی ټی وی راځي نه ټی، دا ټی به چره باندې موږ تاسو کله کله یو انورشن ته متوجه سو نور هیڅ نه وته متوجه، او زه مطمئن یم چې دا ټی وی بل موږ تاسو ختمن خپه می چې دا په موږ کې څه بحث نه کوي صحیح ده. ونن بنو په دا ټی وی باندې راځي سو بحث وکړو، پی وی به چره موږ لا شډیره وس پړل پورته ک کښته ک په دوه کې تقسیم ک کیو آر اس کمپلیک ته نږدې که ورڅخه لرې که دوه که درې که نه ډېر بحث هم پرې وکړو، اما ټي وي هم مس کړې وه. نو نن به د خیره د ټي وي سره خبرې کوو او ښه سمه بیا خوشحاله ساتو صحیح په ایسټي سیګمنټ کې بخښش دی په کیو آر اس کمپلیکس څخه وروسته ټي وي یا هم په یو کار یک سایکل کې به موږ تاسې اوس په څه شي باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو؟ پر ټي وي باندې به خبرې کوو. ټي وي ټی وی او ډاکټر صاحبانو چې موږ پوهیږو چې یو کارډیک سایکل یا یو کارډیک کمپلیکس
له مهمو کمپوننتونو څخه ده چې موږ ته چیرته ګوته کوي ډاکټر صاحبانو وینټریکولر ریپولرایزیشن په ګوته کوي. ټي ویو کوم خاص ارزښت هم نه لري چې حقیقت سي، خو بیا هم ځینې ناروغیو په تشخیص کې له موږ سره ډیره زیاته مرسته کوي. صحیح دا ټي ویو نارمل ډیوریشن لري او نارمل خصوصا ډیوریشن ته ډیر نه کتل کیږي. ډیوریشن په دا معنی چې له دې ځای څخه تر دې ځای پورې مثلا څونه وخت دي سي. دا جګواله، پلنواله او انورټ کېدل په ټي ویو کې به څه وي سره کوم مشکلات وي ډاکټر صاحبانو؟ یا به جګه وي، یا به پلیټ وي هیڅ په نه معلومیږي، او یا به څه وي انورټډ وي. دغه تغیرات یې د پام وړ دي او دغه تغیرات موږ ته ځینې ناروغۍ را په ګوته کوي په ECG کې. خبره دا ده ډاکټر صاحبانو په نارمل توګه سره مثلا په وی آر کې وی ون کې اکثره وخت ځینې کسانو حتی په وی ټو کې په نارمل حالت کې حتی په ځینې کسانو کې کېدای سي په وی تری کې ټي وی سره کم وي انورټډ وي. دا په یاد لري، یعنی معنی که چېرته تاسو انورټډ ټي وی انورټډ څه معنی سرچپه کښته خواته تللې وي نیګټیو نیګټیو ټي وی په چې کې مولې دا ډاکټر صاحبانو په وی آر وی ون وی ټو او په ځینې کسانو کې لکه خصوصا افریقایي ځینې هېوادغه کې کسانو کې په وی تری کې حتی کېدای سي چې هغه د یغو کسانو دپاره نارمل وي انورژن یې. صحیح ده، خو په هر صورت ډاکټر صاحبانو ټي ویو په ځینې ناروغیو کې انورټ کېږي لکه سرچپه کېږي. په نارمل حالت کې په ځینې کسانو کې لکه په دغو لیډونو کې ډاکټر صاحبانو اکیوټ کورونری سنډروم کې وینټریکولر هایپرتروپی کې بنډل برانچ بلاک کې ډایجوکسین ټریټمنټ په دوه کسانو کې ډاکټر صاحبانو ټي وی سره کم کیږي انورټ کیږي. بعضی وخت بیا په ځینې کسانو کې ډاکټر صاحبانو بای فزیک حالت هم غوره کوي. بای فزیک، بای فزیک په چیشته وایي ډاکټر صاحبانو؟ بای فزیک به دې ته وایي چې ټي وی مثلا داسې لدینه ورسته ټي وی جوړیږي اول لږ اندازه کوشش کوي چې مثبته څپه یې خو بیرته سره کم کیږي منفی سي. یو سا هاي پورته تللی یو کښته تللی دته بای فزیک ټي وی ویل کیږي. انورټ ټي وی دته وایي چې سرچپه یې. صحیح، پیک ټي وی چې لوړی او پلیټ ټي وی چې څنګه معلومیږي او یا ډیره هواری دته چې بیا وایي فلیټ ټي وی. هر یو ارزښت لري پراتون کې بیا وایو. نو ډاکټر صاحبانو ټي وی په نظر کې لري نو ارزښت به اوس په ځینې ناروغیو کې د ټي وی درته وښایم. د ټي وی ارزښت په ځینې ناروغیو کې اول ارزښت یې په چیش کې مایوکارډیل انفارکشن کې. په مایوکارډیل انفارکشن کې ډاکټر صاحبانو ټي وی له موږ سره مرسته کوي چې تشخیص یې کړو. صحیح، ځکه چې موږ پوهیږو چې په دې کې شک نشته چې مایوکارډیل انفارکشن اکثره وخت موږ په چیش معلومو ډاکټر صاحبانو اسټي سیګمنټ او بل په کی ویو په یاد مده. خو د ټي وی انورژن هم له موږ سره مرسته کوي چې موږ مایوکارډیل انفارکشن معلوم کړو. په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو نن اسټي ایوالویټډ مایوکارډیل انفارکشن کې د ټي وی انورژن ډیر مهم ده او له موږ سره ډیر مرسته کوي. صحیح، مایوکارډیل انفارکشن کې موږ سره مرسته کوي. ما دا ته چې کی ویو ډاکټر صاحبانو صحیح ده او اسټي سیګمنټ صحیح ده په مایوکارډیل انفارکشن کې لوړیږي، خو اکثره وخت د ټي وی انورژن ډاکټر صاحبانو په ځینې لیډونو کې له موږ سره مرسته کوي ترڅو موږ تشخیص وکړو. ایو بل معلومه خبره هم ده ډاکټر صاحبانو، دغه مایوکارډیل انفارکشن خدای نه ده چې دا څنګه په سړي د مړه زړه حمله راله د سي تاتر اوس غستل کېدای سي 15 ساعته بعد تاسو راسي، کېدای سي چې سلر بیر ساعته بعد تاسو راسي، کېدای سي یو ورځ بعد تاسو راسي، په غل ازر ریسنټلی تاسو راسي سر مخلاصو. او دا یو خبره په یاد لري، ګوري دا ډیره مهمه خبره ده. ایم آی په هر وخت کې ECG تغیر کوي. په اوس حالت کې ځانته وي شپږ ساعته بعد بل کمې، دوله ساعته بعد بل کمې، او د سلیپ ساعته بیا بیا ECG اسټري سیګمنټ اکثره وخت بیرته نارمل بیس لاین ترازی ده. په یاد لري کی ویو هم لمنځه ځي خو ټي ایم ټي وی انورژن چې ده پرمننت پاتې کیږي. دا ګوري ډیره مهمه نقطه ده. اسټري سیګمنټ ممکن تر ایم آی تر وخت ریدل ورسته نارمل حالت ترازی بیس لاین ته، او کی ویو هم کېدای شي چې لمنځه ولاړ شي د وخت په تېر دل. البته کی ویو په اسانه ژر لمنځه نه ځي، وخت نیسي څو ورځې، اما ټي ویو انورژن چې د پرمننت پاتې کیږي دایمي، نو ارزښت یې ډیر ده. ګوري صحیح، په ایم آی کې د ټي ویو انورژن ارزښت بیخي ډیر زیات ده. په خاص توګه سره ما درته چې اسټي سیګمنټ ایوالویټډ ایم آی کې
ټي وي انورژن او بعضی وخت په نن استیوالويټډ ایمای کې هم د دې ارزښت ډیر وی شه په دغه ځای کې تاسو معلومی چې ډاکټر صاحبانو سلر ویر ساته البته د ایمای کڅخه ای سی جی ریکارډ سوي ده دلته یو سات ورسته تر ایمای ای سی جی ګوره په اول لیټ کې دوم لیټ کې او دریم لیټ کې هیڅ کوم خاص تغیرات نه لیدل کیږي ایسټ سیګمنټ په دغه کې ما زه لږ لوړه معلومی جی وینئ په اول حالتونو کې په اول سات کې وی آر کې ډاکټر صاحبانو څه شی شته دلته څه شی شته کیو ویو دا ګوري دلته کیو ویو کې را پیدا شوی دا معلومی جی او په دغه ساحه کې په وی اف کې ما زه لږ دغه یو طرف ته لږ لوړ معلومی جی نور کوم تغیر نه لیدل کیږي خو شپږ ساته بعد ډاکټر صاحبانو دلته په وی ون کې تاسو معلومی په اول لیټ کې ډاکټر صاحبان دا لږ ډیپریس معلومی جی اما په دوم کې ډیر لوړ تللی استری سیګمنٹ لوړ سوی ده په دریم کې هم لوړ تللی ده پی وی آر کې به چې ده کیو ویو او په وی ال کې هم ګوره ډیپریس سوی ده په وی اف کې بیا لوړ تللی ده سلر ویر ساته بعد در پین یم تر ایمای ورسته سلر ویر ساته بعد تاسو معلومی ډاکټر صاحبانو ګوره دا استری سیګمنٹ برته بیس لاین تر غلی یو شی چې تغیر یې دلته ډیر زیات معلومی ډاکټر صاحبانو هغه چې ده ګوره په دا نور لیډونو کې د ټي وی انورژن درته معلومی جی ټي وی په اکثر لیډونو کې سره کم ده انورټډ ده او پرمننت پاته سوی ده او دا موږ ته سره مرسته کوي چې په تشخیص کې فکر وکړو چې د مخ کې ما تیر کړی دی یا نه تیر کړی او دا کی وی هم ګوري دا کته سپیکر کړی مثلا په دې وی آر کې کی وی معلومی جی درته معلومی جی دلته هم کی وی اوسه په دوم لیټ کې پدرایم کیو وخصشتي دام کیو د دام کیو نو کیو ټي وي انورژن سل په سل کې د چش څخه دلالت کوي ایم آی اس ټي سیګمنټ اس ای د چ په بیس لاین باندې دلته یو خبره دا چې ډاکټر صاحبانو تاسو فرض کوئ چې دا زړه ده صحیح فرض نه کوي دا زړه ده دا فرض کوي زړه ده ډاکټر صاحبانو ایم آی شو واقع کیږي ایم آی به زه تاسو ته د خیر وروسته ووایم په کارډیالوجي کې چې موږ وایو کارډیاک پتالوجي کې ایم آی خپل ډولونه لري ډاکټر صاحبانو د تکنیس په اساس یو داسې وي فل تکنیس وي ایم آی صحیح ده یو داسې وي چې فارشل تکنیس وي یو ترانس میورل وي یو سب انډوکارډیل وي ډاکټر صاحبانو صحیح هغه به زه تاسو ته خپل ورسه ووایم ډولونه یې فرض کړئ چې دا ایم آی که دغسې ټول فل تکنیس ایم آی وو دغه موږ تاسو څه شی ګورو ډاکټر صاحب دا ډول ایم آی چې دی په استری سیګمنټ به لوړ وي د دې کسانو او کی ویو به پکې لیدل کیږي کی ویو به ولیدل کیږي ما درته چې دغه مړه ساحه د دې لپاره چې سو یو وینډوز وه او له دې څخه ورسه چې کله به عدالت چې هر لیډ نږدې وو په یو کې به کی ویو موږ ووینو ځکه له یخوا څخه ډیپولرایزیشن دی باندې خواته راځي ما یې پرون تاسو ته میکانیزم وویل دا په صورت کې چې فل تکنیس دا ټول خو کفار شل تکنیس ډاکټر صاحبانو ایمال ایمای واقع سو یا سب انډو کارډ ایل ایمای پرس کې چې دغه برخه کې دغه برخه ډاکټر صاحبانو یا دې باندې پرس کې دا خو فل تکنیس نه ونی مای زړه جوړ نی مای دیوال دلته به ای سی جی سره کوم معلوم نشي ایمای خو موږ دته وایي چې مای کارډ ایل انفارشن دې زړه یو عضلاتي برخه مړه سي کدای سي د عضلاتي در ترانسميورل بيټول برخه يب کې مړه سوي نه فل ټیکنس دا په سي جي کې ډېر په اسانه استري سيګمنټ والي ويټ وي کې وي هم په کې معلومي شي او که پارشل ټیکنس وي مثلا لدې خوا څخه نیمای خوا د نیمای خوا زړه بچ وي یا داخل تر انډوکارډیم دی لاندې دغه خوا وي د نیمای زړه بچ وي نو دا به سره کوم معلومي شي ډاکټر صاحبانو پلیز دلته بیا سره کوم ډاکټر صاحبانو استري سيګمنټ نل وړي شي دي کسانو او کې وي هم نل دل کیش په دې خاطر به مخکې دغه پارشل ټیکنس ایم آی ته ډاکټر صاحبانو بازي خلکو چې ویل نن کی ویو انفارشن یا سب انډوکارډیل انفارشن به هم ویل البته داخل پات تر انډوکارډیم دی لاندې دا انفارشن ده نه ځکه داخل خواته انډوکارډیم ده تر دې لاندې ده او بس فل ټیکنس نه ده دا سب انډوکارډیل انفارشن یا هم نن کی ویو انفارشن دی ته وایي دغه استری سیگمنٹ په دوه کسانو کې نن وړیږي نو په دې خاطر باندې ته شوی نن استی ایوالویټډ
ایم آی دلته چې ډیر زیات ارزښت لري ډاکټر صاحبانو له موږ ته سره د ټي ویو ده چې ټي ویو په دوه کسانو کې سیمیټریکلی په اکثر لیډونو کې سره کم وي انورټډ وي اکثر لیډونو کې ټي وی وي ډاکټر صاحبانو انورټډ وي اوس دغه مثلا نن سټي ایوالویټډ ایم آی ده ډاکټر صاحبانو تاسو ورته متوجه سي ای سی جی چې موږ تاسو ګورو ځینې شیانو ته متوجه یو اول تر ټولو لومړی ډاکټر صاحبانو موږ چې ته ګورو ریدمز ته صحیح مثلا یو دوه درې څلور پنځه یو دوه درې څلور پنځه تقریبا شپېته یا بیا بیټ پر منټ د ده دغه دي بل موږ ګورو پی ویو پکې ګورو پی ویو ایم ستا کیوریس کمپلیکس ایم نیرو ده نو مطلب دا ده چې ساینس ریدم ده صحیح سو بل بیا چې ګورو کارډیک اکسس اکسس ګورو په دې کې مثلا ایس ویو ستا په دې کې ستا نستا په دې کې نستا او په دریم کې ایس ویو ده مطلب دا ده چې دا چې ده لفټ اکسس ډیویژن ده افرین یو اب نارمالټی پیدا کړه بل کته چې ورته متوجه اس ډاکټر صاحبانو سیمیټریکلی په ټولو لیډونو کې ایس ټی سیګمنټ دغه شته ټی وی سره کم ده انورټډ ده په سیس نه دغه یو بي 6 ویني یو دوا په اکثر لیډونو کې ټی وی سره کم ده ډاکټر صاحبانو انورټډ ده سرچپه ده کوسن وی 3 وی 4 کې بای فزیک ټی وی په کوم کې ده په وی وی 2 وی 5 کې وی 5 بای فزیک ته ګوري او وی 2 کې ته معلومیږي فلهذا دغه سیمیټریکلی ټی وی انورژن په اکثر لیډونو کې موږ ته شرف غوته کوي نن اس ټی ایوالویټډ ایم آی یا نن کیو ویو ایم آی او دا سره کوم ایم آی د پارشل تکنس یا سب انډوکارډیل ایم آی د څوک ستا چې نه د پوسوي پوس واس ټول وستاسی په دې پیژو چې اس ټي ایوالویټډ ایم آی چې شته وای او نن اس او نن اس ټي ایوالویټډ ایم آی چې شته وای ولي ولي باندې پیژ او پی سی جی کې معلومه ولای سي نو ټي وی ګوري ارزښت لري اس ټي سیګمنټ دلته نه دل وړه نقشه ته ده اما ټي وی سره کوم ده ان ورټ د سیمټیکلی په ډیرو لیډونو کې بل د ټي وی یو خود ټي وی اهمیت پر چش کې ډاکټر صاحبانو په انفارکشن کې بل خپل دی وینټریکولر هایپرتراپی کی وینټریکولر هایپرتراپی کی خو موږ تاسو وویل کرایټو لیفټ وو یو چې وو دی کیو ار اس کمپلیکس تو ورډوالو وو او بل دی اکسس ډیویژن وو تاسو چې پر رائټ هارت هایپرتراپی کی رائټ اکسس ډیویژن وو په لیفټ کی لیفټ اکسس ډیویژن او هغه خپل لیډونو کی ډاکټر صاحبانو دی کیو ار اس کمپلیکس چې ګواله هم ډیر اهمیت لودل خو دی غوتر څنګه دی ټي وی ان ورژن هم په کې اهمیت لري ګوري ډاکټر صاحبانو لکه مثلا ٹی وی انورژن په هایپرتراپی کې اکثره وخت لیدل کیږي لکه په لیفټ وینټیکل کې مثلا په اول دوم وی ال وی 5 او وی 6 ٹی وی انورژن لیدل کیږي او رائټ وینټریکولر هایپرتراپی کې ډاکټر صاحبانو موږ پیژو چې په وی 1 لیډ کې چې لیدل کیږي ډاکټر صاحب ځینې کسانو په وی 2 کې هم ٹی وی انورټډ وی لغه نور تغیرات تر څنګ د ٹی وی انورژن هم ګوري په دې کې دا وینټریکولر هایپرتراپی کې ډیر اهمیت لري بل د ټي وی اهمیت تی بندل برانچ بلاک رائټ ټو لیفټ په دواړو کې بندل برانچ بلاک کې هم د ټي وی اهمیت ډیر زیات دی ډاکټر صاحبانو ما تاسو ته ویلی وو ډاکټر صاحبانو چې کیو ار اس کمپلیکس هر وخت کې په تعقیبې پرچش سره په ټي وی سره عموما اکثر وخت په بندل برانچ بلاک کې ټي وی هم انورټ شوی خو هغه ټي وی چې انورټډ وی او کیو ار اس کمپلیکس بروډ وی هغه دی پام وړ ده او کچیر ته سی کیو ار اس کمپلیکس نیرو وی او ټی وی انورټډ وی په دې باندې بریک منځ بیا کوم خاص اهمیت نه لري دا په یاد لري سی بل ډاکټر صاحبانو دی ډایجوکسین په تراپی کې د ټی وی اهمیت ډایجوکسین ډیجیټالیس تاسو به ډاکټر صاحبانو وګورئ یا به تاسو په فارماکولوژي کې ویلي د کارډیوواسکولر سیستم ډرګز یا به وایاس کارډیوواسکولر سیستم ډرګز چې دی یو انوټروپیک ایجنټس دی هغه داسې ایجنټس دی چې د کارډ د زړه فورس اف کنټراکشن زیاتوي د کنټراکشن قوت زیاتوي چې هم له هغې څخه جملې څخه ډیجیټالیس دی صحیح انوټروپیک ایجنټس کې راځي دا که چیرته مثلا موږ تاسو په ځینې کسانو کې ورکوو خاصو کسانو په هارت فیلر کې دا ډیره مرسته کوي چې زړه په هغه خپلو بیټو سره وکولای شي چې هغه موجوده وینه ټوله له ځانه څخه پم کې او په ځینې ارتمیاګانو کې ورکول کیږي ډاجوکسین ډاجوکسین هم آی وی راځي او هم اورل
د دې د تھراپیټک انډیکس ډیر کم ده، نو په دې خاطر په 24 اور کې او بایو اویلیبلټی هم فکر کوم د ډیر وخت لپاره ده، هاف لایف هم ډیر اوږد دی دي، نو په دې خاطر تھراپیټک انډیکس ډیر کم ده، د ټوکسیسټی رینج ډیر کم ده. او بل شی ده ډاکټر صاحبان، تاسو خو ان شاء الله فارماکولوژیک دغه تھراپیټک انډیکس او هاف لایف سو مثلا تشن خو سر خلاصیږي نه، نو په دې اساس دغه ډرګ ته ډیر متوجه کېدل په کار دی او په اسانه سره هر مریض ته مور کوي. صحیح دا پس تخیر تاسو ته په هارت فیلر کې وایم. هارت فیلر څه معنی لري ډاکټر صاحبانو؟ هارت فیلر دا معنی لري چې زړه نشي کولای چې یو اندازه وینه پم کې څونه چې زموږ بدن ورڅخه غواړي اجې ضرورت په اساس، مطلب وینه بار پی ډیر د وینه ډیر ورته روانه ده، دلې غي جملې څخه لږ پم کوي نور پاتې کیږي. صحیح، نو په نتیجه کې زړه ستړی کیږي. ښه مثال یې داسې ده لکه یو اس چې په خټه کې روان وي او ښه دروند بار یو غټ پنډ سړی پرې ناست، یوې خوا خټه ده له بلې خوا اس پکې مشتی ده، له بلې خوا یو دروند سړی پرې نه او اس ښه ستړی هم ده، د هارت فیلر اکثره وخت دغسې حالت وي. صحیح، تاسې چې تداوي کوئ نو د اس ته به متوجه یاست، زړه ته به نه یاست متوجه. اول به پنډ ورڅخه ایسته کوئ، یو چورتو چې ته ورڅه تاسه وروره یواري چې اس را خطا باس پنډ ورڅه خطا کو، دوم به بیا چې کوي بیا به دا خټه ورته مخصیص ته کوي، بیا به چې کوي قوت به ورکوي اس انرژي اس په سور ته مړوي بیا به له دا خټه سر باس دغه سي دکیا. نو په دې اساس کله چې زړه هارت فیلر مشته دا وی کو دغه شانته متوجي، نو د هارت فیلر په تداوی کې خاصو غسر پټول ډولونه کې نه پزینه ډولونه کې زی تاسو بیا وایم دا جوکسین تراپی ډیره ضرور وي چې سړی ورته ورکړي، ځکه چې دا لکه اس ته چې قوت ورکړي او کچا ډیورټکس ور سره ورکړل نو لوډ دی ور باندې کم کو، یعنی دروند سړی دی ورڅخه تاک. صحیح، او بیا یا ای سی انهیبیټرز په ورته ورکړي، بیا دغه افټر لوډ مخته کچرته مثلا لوډ زیات وي همدام کمیږي پیغه سره. خو په هر صورت دا به د خیره بیا په خپل ځای کې وایو چې څه معنا خو ډایجوکسین په دې خاطر ورکول کېږي ارزښت یې په تاسو وایي مثلا دا ډایجوکسین دونه مشکلات راولي نو ولې موږ ورکوو؟ دا نوټروپیک ایجنټ بعضې وخت ضرورت پیدا کېږي. صحیح، او باور وکړئ بعضې وخت خلک دومره ژر راپورته کې زه ازمایم په ډېر لنډ وخت کې ناروغان ډېر راپورته کې ده، حتی دم رسي چې بالکل د هارت فیلر اراز یې ورکس. صحیح، اهمیت یې ډېر زیات دی ډیجیټالیس. نو په دې خاطر بعضې وخت موږ تاسې د کس څخه چې ECG ورڅخه ریکارډوو باید د ډیجیټالیس یا د ډایجوکسین د تراپی دغه پوښتنه ورڅخه وکړو د هیسټري. صحیح، یعنی موږ چې کله ډرګ هیسټري ورڅخه پوښتو دا باید وګورو چې دا د ډیجیټالیس اخلي کیا، ځکه که چیرته نه هم اخیستي که څوک تکړه ډاکټر وي هغه ECG وکړي، ECG وروسته دستي پوهېږي چې دی ولایت شي اخیستي دي ډایجوکسین اخیستی دي. مثلا په ECG کې موږ تاسې وګورو په یو خو ټي وي انورټډ وي دې کسانو او بلې ST سیګمنټ سره کوم سلوپ ګوري د تمال میږي سلوپ لې ډیفرنس وي، او که چیرته یو څوک نه وي وي په دې فیلډ کې یعنی نه وي مامای هغه چې داسې ورته وګوري الا دا خو ته انجینا پکټوریس یې. صحیح ده، په داسې حال کې چې دا نه انجینا ده او نه شای ټي وي ایم انورټډ ده او ST سیګمنټ هم سلوپ لې کښته ده ډایجوکسین تراپی څخه وروسته داسې. نو د ټي وي انورژن ګوري ټي وي دلته په ډایجوکسین کې هم له مشتای سره مرسته وکړه په تشخیص کې. صحیح، ادر انوملیز اف د ST سیګمنټ ان ټي وي ځینې نور کوچني کوچني مشکلات هم شته لکه الکترولایت. اوس به تاسو کې داسې ځوان پیدا شي په الکترولایت نه پوهېږي، په داسې حال کې چې ما په تیر سمستر کې په الکترولایت باندې ځان ته تمړ اسید بیس بیلانس کې په یاد مې دي اسید بیس بیلانس کومه تاسو ته ویلو مثلا لکه چی شو الکالوسیس اسیدوس الکالوس پر څو ډول وو؟ دوه ډول وو، میتابولیک الکالوسیس ریسپایریټری الکالوسیس، میتابولیک اسیدوسیس او ریسپایریټری او الکالوسیس هم په دغه په دوه ډول ده ریسپایریټری او میتابولیک الکالوسیس او اسیدوسیس دواړه همداسې وکیا چې ډیر زیات تکیال ته موږ تاسې په بای کاربونیټ او په څه شي کوله ډاکټر صاحبانو کاربونیک اسید یا کاربون ډای اکساید. ضرور نه ده چې بیرته ولاړ سو هغه د چرګو پیسو ته بیا په غو کې لګیا یو، خو په هر صورت الکترولایت ډیر اهمیت لري او الکترولایت معاینات موږ تاسې کولای شو. الکترولایت څه شته وایي ډاکټر صاحبانو؟ څوک ویلای شي واټ از الکترولایت؟
یعنی سوډیم پوتاشیم اوس په دغه فرناسه کې پراته دي. زه داسې ورته ګورم، دغه الکترولایټ دی چارجدار اپرنت چارجدار دغه چې دی آیونز په البته محلول کې دته چې وای دته الکترولایټس وای چارجدار آیونیک چارجدار صحیح. نو الکترولایټ ډاکټر صاحب چارجدار آیونونه چې دی په وینه کې تر ټولو مهمه چې دی سوډیم ده، پوتاشیم ده، کلشیم ده او مګنیشیم. دغه په آیونونو کې تر ټولو مهم الکترولایټ دی. او دغه الکترولایټ ډاکټر صاحبانو موږ ته چې په بایوکیمسټري ماشین سره کولای شو په لیبارټري کې ډاکټر نثار ته معلومی شي، د دې اهمیت ډېر زیات ده. په خاص توګه سره په هغو کسانو کې چې ډیهایډریټ وي، یا هغه کسانو چې ډیکی اے وي، ډیابټس کیټو اسیډوسس صحیح، یا هغه کسانو ډاکټر صاحبانو چې ایچ ایس ایس وي، هایپر ازمولر سټیټ آف د ډیابټس، دلته الکترولایټ ډېر زیات اهمیت پکې لري. یا هغه کسان ډاکټر صاحبانو چې له یوې بلې وجې څخه مثلا ډیهایډریټ شوي وي، نو الکترولایټ باید تاسو ژر ورته، ځکه چې الکترولایټ مستقیما زړه چې شته بیا ارتمیاګانو ته بیا، یعنی الکترولایټ ډسټربنس څه شی رامنځته کوي ډاکټر صاحبانو؟ ارتمیاګانې. نو تاسو کولای شئ چې حتی بې د الکترولایټ د سویې څخه په ای سی جی سره هم معلوم کړئ ځانته چې الکترولایټ لوړ دي په دغو کسانو کې ځینې او که کښته دي. خاص توګه سره پی سی جی باندې چې ډیر زیات تاثیرات لري، پوتاشیم، مګنیشیم، کلشیم، سوډیم چندان تاثیرات نه لري. ناسواس پوه دا تقریبا د $100 خبره وه. سوډیم سویا په ای سی جی تاثیرات نه لري، خو کلشیم، پوتاشیم او مګنیشیم یې لري. سر مخلاص شو هر یوې په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو پر چشي باندې، په خاص توګه سره ډاکټر صاحب پوتاشیم او کلشیم په چشې باندې ډېر تاثیرات لري ډاکټر صاحبانو. بخښښتي په پیرو بخښي کیو ټي انټروال ډاکټر صاحبانو او ټي ویو باندې، ټي ویو او کیو ټي انټروال. داسې چې ډاکټر صاحبانو پوتاشیم کم وي، نو په یو ای سی جی کې به موږ ته شی وګورو ډاکټر صاحبانو، کیو ټي انټروال به سره کم وي ډاکټر صاحبانو په دغو کسانو کې لږ اوږد وي، او دغې سره کم وي سر چپه مې درته وویل ټي وي سره کم وي فلیټ وي، ټي وي وي فلیټ وي لکه دا. خو هغه کسان چې پوتاشیم یې په وینه کې لوړ وي، په یوه کې دغه ټي وي ډېره لوړه سوې وي. سر مخلاص شو، ټي وي سره کم پکې سوې وي لوړه وي ډېر ښه. او هغه کسان ډاکټر صاحبانو چې یغه تر څنګ دغه وي، بل کوم آیون ما پکې درته ښولی ده، مګنیشیم بالکل داسې تاثیرات لري لکه د پوتاشیم. یعنی که چېرته مګنیشیم لوړیږي نو سره کم کیږي، ټي وي لوړیږي، او که چېرته کمیږي بیا هغه ټي وي سره کم کیږي، فلیټ فلیټ شکل غوره کوي. همدارنګه د پلازما د کلشیم لیول ډاکټر صاحبانو د کیو ټي انټروال سره کم کوي، پرولانګ کوي. کیو ټي انټروال ما درته مخکې چې ارزښت لري، دغه ګوري دا کیو ده، دا ټي وي ده، نه دا انټروال، دا انټروال سره کم ده ډاکټر صاحبانو په یو کې پرولانګ وي. یعنی دا سی وی دی یو سی جاغه څوک چې کلشیم په وینه کې سره کمی، آیونیک کلشیم کمی چې موږ یې وګورو ټي کیو دغه انټروال سره کم شو ډاکټر صاحبانو وشت سو پرولانګ کیو ټي دا هم د کلشیم له وجې ډاکټر صاحب صحیح. یعنی کله چې د ځینې کسانو په وینه کې کلشیم لیول سره کم سی کښته سي، او که زیات سی بیا سره کم کیږي برعکس، دا کیو ټي انټروال کوچنی کیږي شارټ کیږي. ښه، ځینې نان سپیسیفیک چینج دي ډاکټر صاحبانو، ډیر کم اندازه اس ټي سیګمنټ او ټي ویو کې کم اندازه تغیرات باندې مه ګرځئ، سر مه پیښوئ. مثلا ای سی جی ګورئ کم اندازه اس ټي سیګمنټ لږ تغیر کړی، د کښته سوی یا لوړه سوی، دا ناروغ کلینیک هم نه لري. یا ټي ویو په ځینې لیډونو کې ممکن سر په یو لیډ کې ټي ویو انورټډ د نورو کې نارمل ده، نو سر ور باندې مه خوژوئ، یغو باندې سر مخ جوړوي صحیح. اخیری د درس ته ډاکټر صاحبانو ریمایندر تر اعظم، دا ریمایندر دا معنی چې د درس هر وخت د ریمایندر چې په پای کې راځي، دا د کتاب یو ځانګړتیا ده چې هغه ټول هغه نقطې دي چې تاسو له دې چپټر څخه زده کړی دي، یا له دې پنځم فصل څخه تاسو څه زده کړل صحیح، دغه یو تکرار ده، ډیره ضرور خبره ده.
مشتا سی ویل ډاکټر صاحبانو کاز اف اب نارمل پی ویو کیورس کمپلیکس ان ٹی ویو ٹال پی ویو ډاکټر صاحبانو لوړ پی ویو مشتا شیرا شول رائټ آرټریل هایپرتراپی او بروټ پی ویو شیرا شول ډاکټر صاحبانو لیفټ وینټریکل هایپرتراپی بل چې دا ډاکټر صاحبانو چې بروډینګ کیورس کمپلیکس چې کله غټ وی ډاکټر صاحبانو صحیح ده شیرا په کوته کول انټر وینټریکولر کنډکشن دا معنا چې په وینټریکل کې دننه کنډکشن خپل عدالت شروع یا بندل برانچ بلاک را په کوته کوي او یا هم وینټریکولر مسل څخه مشتدار په کوته کوي چې خپل د غریدم خپل په دا وینټریکولر مسل کې جوړ شوی دی او دا مې روي چې په بندل برانچ بلاک کې تنا کیورس کمپلیکس نه بروډ بلکې په ډبلیو پی ډبلیو سندروم کې هم بروډ وی اوس خو بداسي څوک نه پیدا کیږي چې وایي چې دا ډبلیو پی ډبلیو سندروم بیا څه معنا ټول باندې پیش نه بل کیورس کمپلیکس کا هارت زیاتیږي په خاص توګه سره ډاکټر صاحبانو په وی 1 کې مرته د رائټ وینټریکل هایپرتراپی او کچیرته وی 5 او وی 6 کې نو د لیفټ وینټریکل هایپرتراپی راغوته کوي کی وی تر 1 ملي متر البته لوړ نه وي په کوم لیډ کې ډاکټر صاحبانو په وی 6 کې کچیرته تر دې زیاتیږي مرته د انفارکشن راغوته کوي اسټي سیګمنت ډاکټر صاحبانو چې کله لوړ شي مرته شرف غوته کوي مایکارډیل انفارکشن او یا هم پریکارډایټس او اسټي سیګمنت چې ښکته شي مایکارډیل اسکیمیا وینٹریکولر ہائپرتراپی او اب نارمل انٹرا وینٹریکولر کنڈکشن خصوصا ڈائجکسین کو وقت کرا پتا کہ ٹی وی انورژن ڈاکٹر صاحبانو پلی 3 وی آر او وی 1 کی نارمل دا خو پ جن نور زینو کی مشتا سے شرف گتا کہ انفارکشن خطر اپ گتا کہ نور انملی برا گتا کہ د ٹی وی فلیٹنٹ ڈاکٹر صاحبانو چ شرف گتا کہ جن اینونو کمیدل لکه دی خاص وک سره پوتاشیم او مګنیشیم او دی ٹی وی لوړیدل پک دا مګنیشیم او پوتاشیم زیاتواله او بل کیوٹی انټروال چې دا ډاکټر صاحبانو دی کلشیم کچرته وژدیږي کلشیم کم او کچرته کلندیږي کلشیم زیات یعنی موږ پیژو چې دی الکترولایټ تغیرات مستقیم په سی جی کې موږ ته سی ته رشکاره کیږي یا هم لای سی جی څخه او دا مې په یاد لري چې ECG is not difficult ECG is easy to understand see most anomalies of the ECG are amenable to the reason معنا څه ده له سبب سره د پرتلې وړ وی او یا هم د منلو وړ وی شپار صورت ECG is easy دا کنه ده the end پنځم به ورځ دا ونه لږ در سید stop the video